Bismillahirrahmanirrahim. Zamanum Dr. Afzal Qadir da za eye surgeon eye specialist che ma Abbasin Hospital Dabgari Garden. Nan mung che kam topic ta aga zamunga de starge ko gwali pa mutalik ta starge ka gwali de mashumano ziyatar kasano ta kigi alakanya jina kai aga ziyatar de nazar de kamzuri pa wajah sara da ko gwala ira drumi kala kala mung dawi che koshish ka u che da awal pa mung aina ko sara tik ko aw der ko gwalai che da aga de bimariyan che de ko gwali di de aina ko sara de mashum starge straight shi gani sida shi o kala bi mung ta zarurat ki gi chiara pa operation sara mung da ka ge starge sida ko starge ko gwalai ډیر وجوهات لري د عینکې د نظر کمزوري په وجه سره کیږي نور داسې خاص بیماریانې دي چې په ورستو رګونو کې مسله وي نو هغې بنیاد ته هم مونږ ګورو چې یاره د سترګې کوږوالی د څه وجه نه ده او ورسره ورسره بیا مونږ د سیده کولو دپاره کوشش کوو چې یاره په عینکو سره سیده کړو یا مونږ پیچنګ ورته وایو چې هغه سترګه چې کومه کمزوري وي نو په پښتو کې په اسانه ژبه کې بیا مونږ هغې ته وایو چې دا ناراض سترګه ده په لیدو کتو باندې سترګه روغه لیدل شي څه داسې مسله نه وي پکې خو ویني نه نو هغې دپاره مونږ وایو چې یاره دا ناراسته سترګه ده نو ناراسته سترګې دپاره روغه سترګه مونږ پټوو او په ناراسته سترګه باندې ماشوم ګوري او هغې ته مونږ د ورځې په حساب باندې څو څو ګنټې اکسرسایز ورکوو چې هغه ماشوم په هغه سترګه باندې کنټینیوسلي مسلسل متواتر ورزش کوي یعنې لیکل په کوي رنګونه کوي سبق په وایي موبایل کې خپل اپس دي پاګه کې ګمونه دي چې هغه ماشومان هغه کوي نو اکسرسایز سره هغه سترګه وده واخلي بیا سیدا کولو د لپاره مونږ سره بل آپشن وي چې مونږ دا په سرجری باندې یعنی په آپریشن باندې سترګې سیدا کو نو هغه کاسمیټیکلی فائدہ وي چې ماشوم چونکه هغه په دې ایج کې وي چې هغه لویږي نو هغه په خپل چم گاوند کې او سکول کې چې لاره کې زی نو د پرسنلټی ډیولپمنټ کیږي نو هغه ماشومان چې چا سترګې کار کوي وي نو هغه پرسنلټی چې وي هغه په هغه شانته نه جوړیږي څنګه چې عام ماشومان روغ صحت من ماشومان وی نو پیرنټس ته مور پلار ته پکار ده خواندې ورونو ته چې دوی په وخت باندې د هغې علاج وکړي او که د آپریشن ضرورت وي ورته چې په آپریشن باندې سترګه مونږ سیده کړو بیا مونږ لکه د یو د پیچنګ خبره کوو چې د سیده کول مونږ کاسمیټیکلي ریزن وي وجه وي چې یاره مونږ کاسمیټیکلي یعنې په لیدو کتو باندې سترګه سیده شي او د نظر دپاره مونږ پیچنګ کوو نه که روغه سترګه ورته پټه او په کمزوري سترګې باندې ماشوم ګوري نو هغې سره وخت په وخت هغه نظر اخلي او دغه علاج یا دا ټریټمنټ چې دا د لږ وخت اخلي وخت نسی او ستړی هم ده لکه سړی پیرنټس ورځ تنګیږي ستړیږي خو کوشش په ورسره کول وي ځکه چې په دې باندې د دوی راتلونکي ژوند چې دا راتلونکی ژوند په دوی په دې باندې ډیپینډ کوي د زمونږ بعض پکچرز یا ایمیجز تاسو سره شیر کوو چې دا کم تصویرونه چې دي دا د آپریشن نه مخکې د سترګې څنګه ښکاري څنګه لیدی شي او د آپریشن نه پس دوی څنګه ښکاري نو تاسو ته به واضحه شي چې د دې تصویر لیده سره د ده په پرسنلټی یا د فیمیل یعنی د ده په پرسنلټی باندې څومره اثر پرې وځي دا بیماری خالي د ماشومانو نه ده دا د غټو هم ده نو غټ که چاته غټو ته مسله وي هم هغه هم دای مونږ سټیټ کوای شو مهرباني سال عمر دای مستر گیا وال کا شوی ناظر میں حکام و ز نسبت ڈاکٹر افضل کا دیرا تر اولی ڈاکٹر تا مستر گیا وال سای شوی اور نظر میں سای شوی السلام علیکم بس مو خدا ما دا بچی پی دای شی دستور گتوری وبدی دی مو سلام آباد تم بوتلے او دی زیاد ڈاکٹر نہ بوتلے دی ریڈنگ ہسپتال تم بوتلے شیر پوس ہسپتال تم بوتلے مونږ د شاه افضل قادر صاحب شاه خولو ډاکټر صاحب ته په ریګارډنګ کې نو مونږ دنه علاج شروع کړی دی هغې ماشوم زوی نو انشاءالله هدف ډېر زیاته ګزاره شوې ده او ډېر فرق ورسره راغلی مونږ به کوم ځای ګرځولو خو د فرق نه راغلی دې ډاکټر صاحب ته مونږ علاج شروع کړی نو هدو سره الله پاک ډېره ګزاره کړې او ډېر فرق ورسره راغلی ډېره ډېره مهرباني روغ جوړ او خوشحاله اوسه